بیا به حضور مبارک داسې نومونه به بدلول چې کله به داسې نوم کې به داسې معنا به بهتره نه وه، حضور مبارک به بدلول. لکه د یو ښځې نوم عاسیه و، حضور ته وفرمه چې عاسیه نه جمیله. ولی عاسیه مطلب ګناهګاره، حضور ته وفرمه نه، دا خو د ځان بدی بیانول دي په معنا کې. نو عاسیه معنا ګناهګاره، حضور عاسیه په ځای باندې جمیله نوم کېښودو. دارنګه یو کس نوم اسرم، ان هغه شی چې کم کټ کړی شوی وي هغې ته اسرم وایي. حضور ته فرمایي چې نه اسرم نه، زرع، زرع مطلب کھیتی، فصل ته ویلی شي. بارنګ یو نوم حزن، هغه باندې سهل نوم کېښودو. نو ځکه به حضور مبارک تعلیمات داسې وو. حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها روایت دی چې د حضور مبارک به طریقه دا وه چې کله به داسې د چا نوم بې معنی وو، یا چا نوم به داسې بې معنا وه چې هغې کې به یا داسې معنی موجوده وه چې لکه ګناهګاره. یو ښځه وه، هغې نوم برا. حضور مبارک ته فرمایي چې برا د ځان تعریف بیانول دي، یعنی د صفاف او د شفاف او یعنی نیکمل ښځه، نیکوکار ښځه. حضور ته فرمایي دا خو د ځان صفت دی، بلکې هغې باندې زینب کېښودو. نو دې وجې نه حضور مبارک تعلیمات دا دي چې کله د یو ماشوم نوم څه داسې کېښودلی شي چې هغه ښه معنا نه ورکوي، هغه بدلول پکار دي. یا کومه معنا کې داسې معنا پرته وي چې هغې کې انسان تنقیص کېږي، دا انسان د بدی پکې بیانېږي، هغه هم بدلول پکار دي. نو دې د وجې نه د خپلو بچو په نومونو کې حد درجه احتیاط کول پکار دي، ځکه چې معنا لکل اسم من المسمى نصیب. عرب وایي چې د هر یو اسم، د هر یو نوم د پاره، د هر یو نیم د پاره یو خپل د هغې معنی اثر وي په شخصیت باندې. د دې وجې نه د خپلو بچو نومونو کې زیات احتیاط کول پکار دي. پرېږدي دا خبرې چې دا یونیک دی او دا دی او دا مه پلان کې تره زامنو کې دا نوم دی خوښ مه دی، خو د تره زامنو کې مه دی، او د ترور زامنو کې او د ماما زامنو کې. اسلام دې ته نه ګوري، بلکې اسلام دې ته وایي چې د خپل بچي نوم انتخاب وکه.